تو خود مفتی صاحب چې کوم تصویر باسه دي باندې کې تا د ګناهګاری خو چې سوخ مخ کې پډی چوک کې کومه غډاګانې کې دی او تاسو په جلسو کې کوم ډانسونه کې دی او کومه غډاګانې او سړو خزو به یوځای کولی نو هغه ټیم کې ورته مسلمان نه وي په هغه ټیم کې ورته تا کې صغیرت نو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. استاذ اور استاذ ملگر جہانگیر خان قدرمند ابلو سکم د ختم نبوت پروگرام شوی دی دا غین پس بیا د مخالفینو دا غوونه دومره راسره شوی دی او دومره داسې دوخړی دوه دی او را پاسی او په ختم نبوت باندې قسمه کیسه ملزامونه لګی وی را پدې کې سیاسی باس شوی دی او پدې کې دا شوی دی او پدې کې دا شوی دی نو دا څومره چې مخالفین دي زه ټول نه ټارګټ کوم خو چې دا کم خلک په دې پی ٹی آئی کې د مولانا صاحب پسې غاپي مولانا صاحب پسې بد رد وي نو هغه خلکو ته زه دا خبره کوم چې تاسو خو په خپل کور کې ناست یې تاسو د ختم نبوت د پروګرام نه څه خبر یې چې په هغې کې څه کېدل او د ختم نبوت پروګرام ته چې کوم نو یو سړی په خپله باندې راځي الله پاک چې کم خلک وخت نو دغه پروګرامونو ته راولي او تاسو خو صرف ناست یې او دغه ته ناست یې چې یره مولانا صاحب نه یو غلطي وشي هغه مو په سکرین باندې خلکو ته راولي وه یو ملګری د هغه د پیج نه دا تصویر شیر کړی دی و یره د مفتي صاحب دا تصویر واسلی دی ولې په دې کې ګناه نشته نو دته زه دا خبره کوم چا چې دا تصویر شیر کړی دی ځان په خپل باندې ښه پیژنې یا چې ته خو د مفتي صاحب چې کوم تصویر واسلی دی په دې کې تا د ګناهګارې خو چې سوخ مخ کې پډی چوک کې کومې غډاګانې کې دی او تاسو په هغه جلسو کې کوم ډانسونه کې دی او کومې غډاګانې او سړو ښځو به یوځای کولی نو هغه ټیم کې ولې ته مسلمان نه وې په هغه ټیم کې ولې تا کې صغیرت نه وه په هغه ټیم کې تا کې مسلمانی نه وه چې تر پاسې دلې او تا د هغې خلاف چې کوم دی یو ویډیو کړی وه یو پوسټ شیر کړی و چې نه دا ظلم دی او دا خلاف دی دا د اسلام هم خلاف دی او دا د شریعت هم خلاف دی نن د مفتي صاحب په تصویر باسلو باندې خو تا د ګناهګاری خو لیکن هغه پډی چوک کې چې کومې غډاګانې کېدی او د زنانو سره کوم ظلمونه کېدلی او په هغې کې کوم چیړ چاړ د زنانو سره شوي وه او زنانو ته څومره تکلیف رسېدل نو د هغې خلاف چې کوم دی نو ولې ته نه راپاسېدې ځکه چې په هغه ټیم کې به تا کې صغیرت بدر کې نه و چې نن تا کې دا غیرت روچت شو وه او بل دته زه دا خبره کوم چې تاسو خو هر کله راپاسېدلې یې چې کله مولانا صاحب په سکرین باندې راشي نو تاسو د دې غوږونو نه چې کوم دی نو ګرمې اواګانې وځي نو دا هغه ختم نبوت پروګرام و چې دې لري د پاکستان د ګوټ ګوټ نه چې کوم دی نو ډېر غټ غټ علماء کرام او ډېر غټ غټ مفتیان حضرات راغلي وه او الله پاک دې ته منافقان نه پرېږدي دي ته هغه خلک پرېږدي چې کوم الله پاک خوښ کړي واغې هلته کې راولي او دا څومره چې منافقت کوي د پار د شکل نه چې کوم دی نو ځان مسلمان خي خو دننه پړه کې چې کوم دی منافقت ساتي نو تاسو چې کوم دی نو ماته سخپل کارکردګي وښایي چې ستاسو په دې ملک کې کم ظلم او کم زیاتې شروع دی تاسو د هغې خلاف چې کوم دی نو چېرته کې اواز اوچت کړی دی.